لا سيما والطباع مفتورة على قصد جهة العلو عند التزرع إلى الله تعالى. نولن دادي استدلال حاصل دادي من تانا تبوسكو شالا بعلم كدن دي كد الله دعلمنا خارج دي كالا بعلم كدن دي نتو حلولية وشي تدو حلولية ونشوي أو حلولية تابي اللي جي كافر دي فتاوي تارخاني لكلي أو نورو فتاوي لكلي أو كتا الله دا خارج الله دعلمنا بحر غني نبياب الله فوق غني يا تحت غني كتحت غني نو جهاد د تحت دا مزوم على الاطلاق دي او که فوق غني نو زمونږ دعوه دي ومنلا او زمونږ مدعا دي تسليم کړه او که ته وي چې الله نه داخل دي په عالم نه خارج دي د عالم نه د اسمان مکان وای د عرش مکان وای توجه د دین دفاع د لشکر له خوا نه وړاندې کیږي دا شیخ رحم الله حقانی صاحب باطل تا جواب د رئیس المجسمه د دې اعتراض په جواب کې تاسو ته ما پرونه ویلو چې ګوره الله پاک د مخلوق نه مخکې موجود و کان الله ولم یکن شیء غیره الله پاک موجود و او بل هیڅ سم نو نو په دغه وخت کې چې بل هیڅ نو صرف الله نو د داس د دې حال په باره کې آیته دا سوال کولی شي چې الله پاک په عالم کې دننه دی او که د عالم نه بهر دی نو که ته وایې چې د دغه حال په باره کې م زه وایم چې په هغه حال کې چې عالم نه و نو الله په عالم کې دننه و او که د عالم نه بهر و نو ته په هغه وخت کې د عالم د وجود قائل شوې دا ستا یوه کفریه او که ته وایې چې د هغه حال په باره کې زه دا سوال نشم کولی د هغه حال په باره کې زه دا نه وایم چې الله پاک په عالم کې دننه و او که د عالم نه بهر و ځکه په هغه وخت کې عالم نه و نو بیا خو ستا عقیده دا ده چې الله پاک د عالم نه بهر دی او په جهت د فوق کې دی نو چې کله دا عالم نه و هلته نه په عالم کې دننه و نه د عالم نه بهر و او چې کله عالم پیدا کړو نو ستا د عقیدې مطابق به په جهت د تحت کې پیدا کړی وي الله پاک به په جهت د فوق کې پاتې شوی وي نو اوس د ډیرو صریحو کفریاتو مرتکب شوی اوس یو پنځو کفریاتو ته دې ګوره اول دا چې دا عالم چې نه و نو الله پاک غیر محدود و او اوس چې عالم پیدا کړو نو الله پاک ته دې محدود ویلې په فوق کې شو په تحت کې نه شو همدې ته محدود وایي نو دا یوه کفریه دویمه کفریه دې دا ده چې مخکې د الله د پاره تحت نه و او اوس د عالم د وجه نه د الله د پاره تحت پیدا شو عالم تحت العالم عالم تحت د الله نه تحت شو او دریم دا چې مخکې الله په هیڅ جهت کې نه و ځکه چې جهات نه و اوس په یو جهت د فوق کې کړو ته الله پاک نو د عالم نه دې متاثره کړو او څلورم دا چې مخکې په مکان کې نه و او اوس دې په مکان کې کړو ځکه چې څوک په جهت کې وي هغه په مکان کې وي دارنګه مخکې متاثر نه و مخکې منفعل نه و ماده د انفعال پکې نه وه او اوس دې د عالم د وجه نه پکې انفعال راوستو نو د عالم د وجه نه په فوق کې شو د عالم د وجه نه محدود شو د عالم د وجه نه ورته تحت پیدا شو او ستا په عقیده د عالم د وجه نه ورته مکان پیدا شو او د عالم د وجه نه پکې انفعال راغلو نو دا شپږ کفریات دي دلته دي نو د دې عقیدې نه تیر شه الله په دا عالم چې نه و الله پاک نه په عالم کې دننه و نه د عالم نه بهر و تغیر په الله په ذات کې نه دی راغلی اوس هم نه په عالم کې دننه دی او نه د عالم نه بهر دی که اسمان الله دپاره مکان وای نو الله په عرش نه شو که عرش له مکان وای نو الله په اسمان کې نه شو نو څنګه الله په یو وخت کې په اسمان کې شو نه شو او یا په عرش باندې شو نه شو د دې جواب دا دی مونږ د الله سبحانه وتعالی پر مکان نه عرش ګڼو نه اسمان ګڼو بلکې الله فوق العرش ګڼو فوق العرش وهو القاهر فوق عبادی آمنتم من فی السماء دا شیخ رحم الله قانی صاحب باطل تا جواب زه ټولو مسلمانانو ته د فکر او د سوچ دعوت ورکوم او د ده شاګردانو تم وایم چې تاسو په قسم وایي چې دا نو اوس جواب دی خنداګانې او کنځلې په کمنټونو کې او په بیانونو کې مه کوئ دا د دین او د عقیدې مسئله ده دا په کنځلو په بدګویې او په پالټۍ بازۍ نه حل کیږي دا ستاسو مشر چې کوم جواب کړی آیا دا زما د سوال جواب دی سوال زما دا و چې د وکټوریانو په عقیدو کې تضاد دی د وکټوریانو یوه عقیده دا ده چې اسمان د الله د پاره مکان دی او دوهمه عقیده دا ده چې عرش د الله د پاره مکان دی په هدیۃ المهدی نه هم نمبر صفحه کې لیکلی دي چې عرش د الله د پاره مکان دی نو په یو وخت کې ورته څرنګه دوه مکانه ثابتوي که اسمان ورته مکان وایي نو عرش مکان نشو او که عرش ته ورته مکان وایي نو اسمان ورته مکان نشو نو ستاسو د مشر رئیس المجسمه د دې په جواب کې وایي
چې مونږ ورته نه اسمان مکان ګڼو او نه ورته عرش مکان ګڼو. نو پوښتنه دا ده چې ستاسو په ټولو بیانونو کې او ستاسو د وکټوریانو په ټولو بیانونو کې دا خبره شته چې الله په اسمان کې دی. نو الله په اسمان کې دی د دې حقیقي معنی امدا ده چې اسمان د الله د پاره مکان دی. لکه زه وایم چې زید په مدرسه کې دی، نو د دې څه معنی ده؟ خو همدا معنی ده چې مدرسه د زید د پاره مکان دی. او یا داسې وایم چې زید په مسجد کې دی، نو خو مسجد ورته مکان شو. تاسو چې وایي چې الله په اسمان کې دی، د دې همدا بدیهي معنی ده، په دې کې تعویل ته څه ضرورت دی؟ نو تاسو اسمان هم د الله د پاره مکان ګڼئ او عرش هم د الله د پاره مکان ګڼئ. او دم په کتابو کې هم لیکلي، ان شاء الله بعضې حوالې مې مخکې درته ذکر کړې وي او نور به د کتاب د تصویر سره درته حوالې پیش کوم چې تاسو د الله د پاره اسمان مکان ګڼئ او د الله د پاره عرش مکان ګڼئ. دویم، تاسو ښه سوچو کوئ د دې رئیس المجسمه دعوې او دلیل ته وګورئ چې څومره مطابقت پکې دی. دعوه یې داسې ده چې دی وایي چې الله فوق العرش، وایي مونږ وایو چې الله فوق العرش دی، او په دلیل کې بیا وایي چې امنتم من فی السما. نو ګورئ په دلیل کې نه د فوقو لفظ شته او نه د عرشو. نو زه تاسو ته وایم چې د امنتم من فی السما دا معنا ده چې الله فوق العرش دی. دعوه دې دا ده چې الله فوق العرش دی، او دلیل دې دا ده چې امنتم من فی السما. نو آیا د امنتم من فی السما دغه معنا ده چې الله فوق العرش دی؟ په دې کې د فوقو لفظ کوم دی او په دې کې د عرشو لفظ کوم دی؟ عجیبه تحقیق دی او عجیبه جهل یا تجاهل دی. دویم شبه دا شو وه چې عالم نه و نو الله چرته وه. دا شبه هم ستا په کموالي د علم دلالت کوي. علو د الله صفت ذاتی دی. صفت ذاتی دې ته وایي چې هغه د الله د ذات نه جدا کیږي. که عالم وو که نه و، خو الله بره وو. الله موصوف په علو سره، او الله عالی وو که عالم وو که نه و. د دې داسې مثال دی لکه ته د دې چت لاندې ناست یې، او ته وایې چې زما دا سر نه و نو دا چت چرته و. ته دا شبه وکړې چې زما دا سر نه و نو دا چت چرته و. نو د هغه جواب دا دی چې ستا سر وو که نه و، خو چت بره و. نو دغه جواب دی که عالم وو که نه و، عرش وو که نه و، خو الله په جهت عالی کې و. ځکه علو د الله صفت ذاتی او صفت فطري دی. او څنګه بره و؟ کما یلیق بشانې. دا پته اوس الله ته ده، موږ ته د دې پته نشته، خو الله په جهت عالی کې و. ذکر جو هو القاهر فوق عباده. دا شیخ رحم الله قانی صاحب باطل تا جواب. گورا سوچ کوا پا غیر شعوری طریقہ باندی تاسو دا کفر ارتکاب کوای. گورا فکر کوا زما دی خبری کی سوچو کا. علو پا دو قسم دا، اولا علو رتبی و معنوی یعنی شان عالی دے او دا اللہ مرتبہ اوچت دا، او دویما علو حسی دا. علو حسی پا جہد کیوی، علو حسی دا جہد پا اعتبار سر رازی. نو کتوی چی عالم نو ہم پا اللہ پا کی علو رتبی او معنوی وا، نو بے خدا دا اہل سنت و عقیدہ شوا. علو معنوی او رتبی او فوقیت معنوی دا دا اللہ ازلی صفت دے، دا اللہ پاک شان او مرتبہ دا ازل نو اوچت دا. خوستا خدا عقیدہ نہ دا، ته خو علو حسی مراد ہے، او علو حسی ته د الله پاک ذاتی صفت وای. نو علو حسی خو په جهت سره راځي. نو جهت ته دی قدیم ویلې، جهت حسی دی قدیم کړو. علو حسی په اعتبار د جهت حسی سره راځي. نو چې علو حسی د الله ذاتی صفت شو نو قدیمه شو، نو جهت حسی مر سره قدیم شو. نو جهت دی د عالم نه بهر کړو، او جهت د عالم نه بهر کول صریح کفر دی. نو د عالم نه مخکې الله پاک ته علو حسی ثابتول دا صریح کفر دی. نو سوچو که ګوره، ته د دې عقیدې په وجه غیر شعوري کافرې. موږ در سره زد نه کوو، د الله نه وویرېږه، دا د تجسیم عقیده پرې ده. الله پاک د پاره علو او فوقیت دا موږ ثابتو، خو معنوي رتبی د الله شان او مرتبه اوچته ده. چې عرش د الله سره برابر وي او که کم وي او که زیات وي، که عرش د الله سره برابر یا کم وي، نو په الله کې تناهي راله. تا خو دا نه دي ویلي، خو اصل استدلال داسې دی د معطله. او که عرش د الله د عرش نه زیات وي، نو په الله کې تجزي راله. تناهي او تجزي دا دواړه صفات د اجسامو دي. د دې جواب دا جواب ترکی بی ترکی. زه تا نه تپوس کوم چې ته د الله د عالم سره برابر وي او که الله د عالم نه زیات وي او که کم وي. که الله د عالم نه زیات وي، نو په الله کې تجزي راله، او که الله د عالم سره برابر یا الله د عالم نه کم وي، نو په الله کې تناهي راله. فما هو جوابک؟ فهو جوابي.
دا چې څه جواب راکړه ان شاء الله دا به زما جوابي بل دا ده چې دا خبره ته په قیاس د غائب په شاهد باندې کې او قیاس د غیر محسوس په محسوس باندې کې دا خو به په مخلوق کې ته وې چې دا یو مخلوق د دې بل سره برابر یا به دې کمی یا به دې زیاتی د الله په باره کې دا خبرې ولیکې سالمه الله سبحانه وتعالى فوق العرش ده الله مبارك ده خبر مکه وکنه ایمان نه بخلاش دا شیخ رحم الله قانی صاحب باطل تا جواب دا اعتراض په جهل او یا تجاهل سره برابر ده چې ده په ما اعتراض کوي چې ته الله د عالم سره برابر وای او که د عالم نه زیات وای نو ساده دا اعتراض په تا وری دیږي زه خو الله پاک ته نه په عالم کې دننه وایم او نه ورته د عالم نه بهر وایم او ستا عقیده دا ده چې الله پاک د عالم نه بهر ده او په جهت د فوق کې ده نو دا اعتراض پتا وری دیږي لکه د عرش په باره کې چې پتا د اعتراض وری دیږي نو د عرش په باره کې هم پتا د اعتراض ده چې ستاسو ټول وکټوریان دا وایي چې الله پاک مستقر علی العرش ده او عرش د الله د پاره مکان ده نو پتا اعتراض ده چې عرش د الله د پاره مکان شو نو که د الله نه زیات وي نو په الله کې تجزیر اغلا او که الله پاک نه د عرش کمی الله پاک د عرش نه کمی او یا ورسره مساوی وي نو په الله پاک تناهی راغله لدارنګ په بل طریقه ما درته د اعتراض ذکر کړو نو د عرش په باره کې هم د اعتراض په تاسو ده ځکه تاسو د استقرار علی العرش او د تمکن علی العرش قائل یې عرش د الله د پاره مکان غنی او دارنګ دغه اعتراض چې دا تا په ما کړی ده دا په ما نه راځي ځکه چې مونږ الله پاک نه په عالم کې دننه وایو نه د عالم نه بهر وایو او تا په خپل خوله ویلي چې الله پاک د عالم نه بهر ده او په جهت د فوق کې ده نو دا اعتراض په تا راځي چې ته الله د عالم نه بهر وای او په جهت د فوق العالم کې وای نو ته الله د عالم سره برابر وای او که د عالم نه زیات وای نو چې الله پاک د عالم نه بهر شي او فوق العالم شي نو یا به د عالم سره برابر وي او یا به د عالم نه زیاتی نو که د عالم نه زیات وي نو په الله پاک تجزیر راغله او که د عالم سره برابر وي او یا ترینه کم وي نو په الله پاک تناهی راغله نو د عرش په باب کې هم دا اعتراض په تاسو ده په دې عقیده تاسو کافر کیږئ او د عالم په باب کې هم دا اعتراض په تاسو ده موږ د الله پاک په باره کې دا عقیده لرو چې نه ورته عرش مکان ده او نه ورته عالم مکان ده نه په عالم کې دننه ده او نه د عالم نه بهر ده دویم تا دا ویلی دی چې که الله د عالم نه زیات وي او یا به د عالم نه کمی او یا به د عالم سره مساوي وي ته دا وایي چې دا خبرې په مخلوق کې کیږي د خالق په باره کې نه کیږي نو خو موږ هم تا ته همدا وایو تا ته الزامن موږ دا وایو چې تاسو الله ته ولې د مخلوق صفات ثابتوي علو حسي تمکن علی العرش استقرار علی العرش او دا رنگی چې عرش د چا د پاره مکان دا خو ټول د مخلوق صفات دي او تاسو دا د مخلوق صفات الله ته ثابتوي الله پاک ته ید جز غنی ګوتی ورته جز غنی ساق ورته جز غنی دا ټول د مخلوق صفات الله ته ثابتوي نو موږ تاسو ته الزامن وایو چې تاسو د مخلوق صفات الله ته ثابتوي نو بیا خو مخلوق د بل مخلوق نه یا کمی یا زیات یا مساوی وي نو چې تاسو الله ته د مخلوق صفات ثابت کړو نو د مخلوق د دې صفاتو په باره کې دغه تحقیق چې یو مخلوق یا کمی یا زیات یا مساوی وي نو تاسو د دې صفاتو د مخلوق نه توبه وباسئ الله پاک تا د مخلوق صفات مثابتوي دا سیمه وای چې عرش د الله د پاره مکان ده دا د مخلوق صفات ده دا مو وای چې د الله د پاره فوقیت او علو حسی ده دا د مخلوق صفات ده دا رنګي استقرار علی العرش د دې عقیدې نه توبه وباسي دا د مخلوق صفات ده د تمکن علی العرش نه توبه وباسي ستاسو کتابو کې دا دي چې الله په عرش ناشته دا کې ناستلم د مخلوق صفات ده حتی چې تاسو دا لیکلی چې الله پاک ته معاذ الله دوکه ثابته ده ستاسو نواب صدیق حسن خان لیکلی دي چې الله پاک معاذ الله دوکه باز ده نو بهر تقدیر تاسو د مخلوق صفات ورته ثابتوي نو بیا ولې د دې مخلوق د صفاتو د تحقیق په باره کې خفقیږي او ګلې کوي اعتراض ادا کړی دی چې سلسی اخیر دا خو په بلادو کې مختلف وي نو بیا خو الله همیشه په ځمکه کې شه نو الله عرش نه بره په کوم وخت کې شه دا هغه جواب ده چې سلسی اخیر په بلادو کې مختلف دی او په ملکونو کې مختلف دی الله سبحانه وتعالی په هر ځای کې په سلسی اخیر کې راکوزیږي مثلا په پاکستان کې سلسی اخیر دو گھنٹے مخکې دی او په سعودي عرب کې سلسی اخیر دو گھنٹے وروسته دی الله دلته نزول وکړه د خپل شان مناسب او د خپل شان مطابق بیا چې سحر شو الله سبحانه وتعالی فوق العرش بیا چې کله په سعودي عرب کې سلسی اخیر شو الله هلته نزول وکړه په بل ځای کې سلسی اخیر شو الله هلته نزول وکړه دلته روز ده په امریکا کې شپه ده الله هلته نزول کوي هلته شپه ده دلته روز ده نو الله هلته نزول کوي
کم ځای کې چې سلسی اخیر الله تعالی داخل شان مطابق نزول کوي په دې خبرو کې بغوتې نه وي او نزول د الله حقيقي نزول دی تا ویل چې دا دی حسي نزول وي مونږ ته حسي نه وایو دا د الله حقيقي نزول دی شان روشا کشمیري لیکل دی په عارف شزي کې چې دا حقيقي نزول دی د الله سبحانه وتعالی او دا مذهب دایمه اربعه او د ټولو سلفو دی دا شیخ رحم الله قانی صاحب باطل تا جواب اخری اعتراض ما په دی وکټوري اهل حدیث او مجسمه باندې دا کړو چې دوی یو طرف ته وایي چې الله پاک په عرش باندې دی عرش ورته مکان دی بل طرف ته په حدیث کې راځي د دین هم دوی حقيقي معنا مرادی لکه دی وکټوري په دی خپل خبرو کې ویل چې د الله پاک نزول حقيقي دی نو ما په دی اعتراض کړو چې په حدیث کې راځي چې الله پاک په سلسی اخیر کې نزول کوي او تاسو وایي چې دا نزول حقيقي دی نو سلسی اخیر خو نه ختميږي خبره ته سوچو کا عجيبه وکټوريان دي د بیم په دی خفقيږي وای ما ته جاهل یا متجاهل وای نو زه وایم چې د جاهل او د جاهل مرتبه ستانه ډیره اوچته ده ځکه ما د ګنټو د دو ګنټو خبره نه ده کړې چې ته وایې چې پاکستان کې دو ګنټې مخکې سلسی اخیر دی نو دلته نزول حقيقي کړی دی او په سعودي کې دو ګنټې وروسته سلسی اخیر دی دو ګنټې او دو ګنټې نه تیر شه ما درته ویلې سلسی اخیر په هر سیکنډ کې دی په پاکستان کې په یو ځای کې چې سلسی اخیری نو دا چې ختمیږي هلته په بل ځای کې سلسی اخیر شروع کیږي په بل سیکنډ کې بل ځای کې سلسی اخیر شروع کیږي یعنی دا 24 ګنټې دی په هر سیکنډ کې په یو ملک کې سلسی اخیری چې په یو ځای کې ختمیږي په بل ځای کې شروع کیږي نو دا چې سیکنډ په دې 24 ګنټو کې نشته چې هغه د سلسی اخیر نه خالی وي نو 24 ګنټې ته الله پاک په اسمان کې کړو نو فوق العرش په کوم وخت کې شو نزول تم ته نزول حقيقي وي او نزول حقيقي دا په ممکن کې راځي دا بل دي کفري عقيده و خو زما اعتراض دا سي دي چې سلسي اخيرا د دینه دا 24 غنټو کې یو سکند تم نه خالي کیږي ریاضي و یا علوم و یا دا په یو ځای کې په یو سکند کې سلسي اخير بیا په بل کې بیا په بل کې بیا په بل کې 24 غنټو کې په هر سکند کې سلسي اخير دا سي تاويږي را تاويږي دلته اوس د ګرمي 12 بجې دي په یو ځای کې به اوس سلسي اخيري به چې لګروستا یو سکند بعد په بل ځای کې سلسی اخیری بل سیکنډ بعد په بل ځای کې سلسی اخیری مطلب دا چې په 24 غنټو کې چې څومره سیکنډونه دي دا ټول په سلسی اخیر مصروف دي نو په دې ټولو کې الله پاک په اسمان کې شو نو عرش ته څو وخت لاړو او نزول تم ته نزول حقيقي وای د چې دین د دفاع په مون فرض دي قربان هر با دل ته په مون خایو ستوري اسمان مون د دوی خوشان نصروان یو هر دم مون جنگی کو تر مر شادت پروان د چې دین د دفاع په مون فرض دي قربان هر با دل ته په مون خایو ستوري اسمان مون د دوی پسران نصروان یو هر دم جنگی کو تر مر شادت پروان